الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن ماسخوتن په ثوابه کې یو وښوي دا چې دلته کې د دې سي انتظامیا هغه ته چاپی اچي سو کوی دا شورت سرکټ دی شو کوی دلته کې په مالخانه کې دما کې شوی دا دلته کې د ثوابه چوک ټول تړې وړې پروت دی نور په دې تروخو باندې دا پښتانه نغلوي ریشا خبره به کام ته کول غواړي دا ثوابه چې دنه دا د دې پښتونخوا ګیټوی ده په دې ګیټوی باندې خو پوری پنجاب دی هلته کې ټول پنجاب محفوظ دی اوس یې دلته کې را وړي نو دلته کې بارود دي دلته دماکې دي دلته ګرنیټ دی دلته ځانمی مرګي بریدونه دي دلته کې زما پولیس دا محفوظ نه دی دلته کې زما نه جومات کې زما امام محفوظ دی نه زما مقتدي محفوظ دی نور خاموشي بالکل نه پکار خبره به ښکاره په چار کوو کام ته به یې کوو او ښکاره خبره به کوو چې بهیې موږ سره د دې حساب وکړې چې تر کومه پورې به مو وژنې تر کومه پورې به زموږ ځوانان زموږ پولیس والا زموږ ډاکتران زموږ استادان زموږ مقتدیان زموږ سیول سوسایټي تاسو په نښه کوئ مهرباني وکړئ